الإسلام معروشات ما يعرش من الكلام وغير ذلك بيد عذرنهم په مسجد کې د اختر مون جایز دی فتاوا رحیمیه دا د بلیکلی خدای د قول مون له معتبر نه ما حواله نظر مختار د دویم درجه فقيه رجعت مضبوط دی شریف جادي زمانه کې نشتا اته ودی نشتا گیتګا یعنی دا باندې نه 300 فرصه لري وی اضافي امداد فتاوا دا شرعي کاله اصول کې دي چې څه کوي ولی د دنیا لپاره خلک ځمکې دي نو د شریعت لپاره نشي کولی چې قوم متفق شي او یو ځای په شریکه مختص کړي پنځه سوه زراعت څه شی لري د حکومت دغه نه بار جوړ کړي شرعي دیدګاه جوړه کړي د ګراوند لپاره خلک ځمکې اخلي که نه اخلي د کرکټ لپاره اخلي که نه اخلي حکومت دې ته انتظام وکړي دا مو چې نه کېږي امکان لري خو که څوک ولا خواري وکړي امکان لري خو که څوک ولا خواري وکړي اوس هم د دنیا ګراوندونه دي لږونه دي ولې که د اوسمانځو خلک دې جومات ته د اختر مانځله راشي څه فرق نشي راتلی دلته دې کې څه ما درته مثال وکړم مخکې به راتلل دلته الله عیسا و اصل کې د اختر جومات اوس پکې مدرسه جوړه شوه د اختر جومات اوس پکې مدرسه جوړه شوه ولې که د رضالو خلک دغه بار ځای ته راوځي چې دا کوم ځای کې دا سابق صاحب میموري الله شی جوړ شوی ګل بابا جومات نه شي راوځي ولې که د چارسدي خلک هغه مردان روډ باندې چې کوم کمپلیکس جوړ شوی دی هغې له راوځي نو څه بدل امکان لري دا نه چې امکان نه لري اوس ګیره که څوک کوي داسې کېدي شي امکان لري او که څوک یې کوي داسې دا نه چې نه کېږي نه که جومات د کلي نه باري په هغه جومات کې هم کولی شي د عیدګاه لپاره لازمه نه ده چې خاص میدان دی که یو جومات وي جومات او دا جومات بهر وي د کلي نه نو په جومات کې هم کولی شي لازمه نه ده چې خاص میدان کې دی بهر هم کولی شي ولې جومات کې نه کوي دوسته خبره ده عیدګاه خو څه خاص نوم نه دی د یو ځای عیدګاه که نبی علیه السلام به وته نو بهر به وته نو بهر وتل پکار دی نو په خپل جومات کې دی که جومات نه بهر ولې نو ځان له به وقوف توب دی دو سر پسې معروشات ته وایي ما یعرشو چې سفر لري خوريږي من الكرم انظر وغير ذلك لكدو توره لانذركم به مراتنا لمكدي الله يحمولة ما دل بارجي درسي ما يحمل عليها ولا لبسنا عليهم ما يلبسون لشبهنا من في قدوة كل لما يتلبسوا وينأون ما يتباعدوا حتى تبسلا أولئك الذين أبسلوا كسبوا تفسح الأسواش أبسلوا فضحوا باسطوا أيديهم والملائكة باسطوا أيديهم يعني البس ضرب وحلو طوي وهيبه أو موايو خلاق وتقوار في جساتر وباسي استكثرتم يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس ليه الإنسان نمغمرات قريبي زرع من الحرث خلقا جعلوا لله من ثمراتهم وما لهم نصيبا وللشيطان والأوصال عيد ذلك في مقرر لي أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين يعني هل تشتمل إلا على ذكر أو أنثى فرحيك يا ذكر أو أنثى ولمن تحرفون بعضا وتحلون بعضا البته یو خبر ده مولانا صاحب کدا چې خاري کنه اذا غينا وصل ممکن ني اكو په خبر خار د هغه زینوم د چې کم د کمیټه حدود دي او د کمیټه حدود داغه تقریبا بخشو ته رسیدلي اوس وصل ممکن نه او البته د کمیټه حدود حیات آباد دغه نه صدر نه موجود دي او د بل طرف د کوارټور سم دی بیا هغه ځای کې که خپل د محلې په جماعت کې کوي نو کولی شي که داسې وي یا داسې دوه درې کلي جنګېدلي نو بیا خو د یو کلي جوزي بل ته راځي د بل نوزي بل ته راځي نو بیا هغه ځای کې هم حدودو ته وګوره که نه
جنګېدلې وي نو بیا په خپل محلې په جومات کې کولی شي لکه نن سبا د مسجد نبوي په جومات کې کوي په بیت الله په جومات کې کوي ولې په دومره ځای نشته دي او نه دا انتظامات کېدی شي نو بیا کراهیت نشته دا یو مضبوط عذر شو دوسر پسې شه مسبوحا سوی شوی اونا اووینا پس صدق مانا عرضا اوبلسو اویسو اوبسیلو سیسرا اسلیمو سرمد دا یمیدو عذاب سرمد اسلامتو شیاطین ازلکو تمثلو ما تجبون وقرون فی ازانهم وقرون تمامکون والی او وطر فقطی در بوت دوئی اساتیر یعنی بار تقو اساتیر واحد و سورة اکتارة طروحات باطل ہوتا ہوئی باطل اباطل فیادرہ اساتیر الاولین باطل شابدے بعثنا بعثنني او د بؤسنا مغستي بعث تكوي بؤس ضد العين خوش عليه جهرة معاينة السور جماعة سورة دي لك سورة او سورة شابه ملكوت مبالغة دمل عربوي برهبوت خير من رحموت دا مبالغة دمل رهبوت ديرا يرا ترهبوت خير من ان توحل ما شمت سفيرا نيغا ومن لك الذي او کوي چې دا 50 روپیا ور بیا نه دي یا ډیره موثره نو ترحبوت مبالغه د مدبوت مبالغه شاه فلما جن عليه الليل ازلم على الله حسبان وحسبان معنا کې حسابه او حسبان مرابط موها لا شهوب چې دا شیطانان جوړي رجوم للشیاطین قرب معنا راجحه ده مستقر دی په فصل د شړی کې او مستودع الفلاحین داخل کې او قنوه ونچتوي دوتم سنوان و جمعتم سنوان وی لکه سنوا دوتم سنوان و جمعتم سنوان وی شابه دی انا عجب والإسلام شبه والجواب الإسلام والإسلام والإسلام وعنده قاتل من الله ومن أول بما أحسن من المؤمن عبد الله أحسن إبراهيم وسعد بن شهاب من ذلك عبد الله علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال مفاتيح الغيب کنجان ده کنجتا سړی رسی په دې غیب هم د دې پینځو سيزونو ته ورسېږي او یا مفاتيح خزانه زما در خطر وته په کنجي چې کنجي د سړی نو په دې باندې شی دن پټي کنجي د وجه نشي پټي نو دې ځان د پینځو سيزونو پټي او یا مفاتيح خزانه ته ویل کېږي ولی مفتاح خزانه لا جرندوی خزانه لا مفتاح وتویل کېږي جرنده او مفتاح دې ته دا دواړه خزانه ده پاله خزانه پټه دا پټ سيزونه دي شابه او دا کتاب ایمان کې تیر شوی دی کتاب العلم کې ها أعوذ بوجهك ولك عذاب تبرران الأمة ختم شيء الله في أمة ختم نشيان أعوذ بوجهك لك أمة ختم شيء تبرران عذاب سشي لمولانا سيد باران دي تبرران راش باران دي سبب گلين دا لویا فتح تبايرا وجه بجلیم دا تبرران بجلی راشي فلق راشي الدنيا خلق تبعي او نن تبع لبر آغام درونم دي ميزايلم دي خرمونم دي او من تحت أرجلكم سشيري زلزلين باران نكي دلي او يصبح معكم غورا ومن يأتيكم بماء معين وري استاد ما تقروني وذيك مرضان كي وشلي ويوقات خاندان أسان چيش كلا وما تيوشي تاسو المولي سے فتن لگي ومن تفتن لگي وڑے جان دي جوڑے جان یہ مختار موٹر بھی باغی اوپر ہو پاسو نو هغه موټر وبنه راخې جوړي نو موږ ته لاس کوټه ته کولا نو سی بیا وبنه راکاږي او زه مته شل کوټه ته شل کوټه خپل انداز نو بلاندې لا باندې کې دا عذابونه دا یو عذاب او من تحت ارجلكم بمنو دماغي لاندې ناس تماشي دې سره د امت استیصال کې ډېر خلک وسري او یلبسکم شیعا الى يوم التغليف التمري ويزيد طبعاتكم يوم قال خبكيكي فقال ثم هذا أهون وهذا أيسر وشابه ولي ذكر في التنيد عباده فيما بينهم نداء أهونه من عذاب الله إذا فوق ولا تحت ندي شابه ومن قال حدث محمود البشاري قال حدثنا إذا جعلنا شمال وسليمان عن إبراهيم على محمد عبد الله رضي الله عنه وعنه على أن الذين يجيبون بالرزق الأولين لم يجب على ذلك الشكر ذو عظيم
فوقال وليس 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 وقوم مقام على عالم ودين أحد محمود البشار أحد الوعيد أحد شوى مقام عن العالم قال حدثني ابن عمرو الذي صلى الله عليه وسلم يعني إذا قال رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما ينبغي أن يقول هذا شيء ابتداء تريد خيرية بمستلزم حتى يونس عليه السلام درها. وفي قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو إبراهيم قال حدثنا عمر بن عبد الرحمن بن عوف عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ينبغي أن يقول يأتي رسول الله مبارك مستثنى بالعبدين شو سواد النبي عليه السلام او یادا چې پیغمبر پکې داخل دی نو دا څه بهتري چاره نشته چې د خط تک یونس پکې راشي شابه او هغه کې داوود علیه السلام او پیغمبرانو ذکر او داوود علیه السلام متعلق خر راکعا وانا منتخبي فبخدا هم مقتدين باید چې موږ څه کوو شابه دا یې د الله او محمد صلی الله علیه وسلم د یوسف عن العوار عن مجاهد قول ابن عباس رضی الله عنه نبی حکم مبتدا دي پیغمبر تاسو من دا هغه چانه چې هغه حکم شو چې تدو کې پیغمبرانو مبارک یو پیغمبر داوود دې نه خررات وانات نو موږ سجده کوو نو په تفصیل لا کې ها په آیات ول سجده کې چې څومره دي صفات کې اختلاف د نوم په آیات سجده دي اور بس یہ جو پیجنے دکان والا پیجنے کرا اذا گوتے پنجے یو خپلنی یو بل جدا جدا کوتی مشکلہ ومن البقر والغنم حرم عليه شحومهما قال ما بس كل ذي ظفور قبل ما ناتي ظفور مراد خپلي ولا اخلي كبائر ونعامه او ذلك ابن عباس دخلي هوايا مبعر كل مين زي بعض قال غيره ها دو سوال يهودا واما قوله هدنا تبقى هاي سايس او د يهود د تسميه الله کې د يهودا یعنی کو او بل دا کې د سیده عبادت د اجلنا توبه استوا شابه او ان الله حدثنا عبد البخاري قال حدثنا عن يزيد بن ابي حبيب قال عباس بن جابر عن عبد الله رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله يهودنا ما حرم الله عليهم وما جبلوه وبعضهم قالوا قالوا حدثنا بالنبي قال يزيد بن ابي عطاء فلما جاء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله فقال لا تقربوا الله تعالى ولا وفيما أنه الله أنه شهد عقل عن رواية عبد الله رضي الله عنه على أن أحد من الله وإذا أنه الله ولا شيء أحب إليه أن من النار تكازان مدحك ولي وتجاهد محمد الله دا مدح طاقة صفات رجاء حقيقي لذنوب ربل جاهد الله تعالى اغه زوال نه قبل زمون دا زوال قبل یو خلیص کلی بیا بدرن شي ها او د الله تعالی تعالی او تو او تعالی یذیر حدیث او یذیر به بولن ته او مدیر او محی او بولن معنا مخکراتین کی قدیر ول معنا ان الوجوه من انواع العذاب دي هر قسم دا غیر قبیل الانسان ته مخنه روان دي ها زهر کول شي حتی او هر کی دي کلی کی مدیدار کی او باقی به د زهر کوي ها وحاصل حجر حرام وكل موضوع حاصل ناقص الحجر ده شو حرام شو يعني هذا ممنوع حجر محجور ده ممنوع وده بطانة ومنبقى حجر هذا عبادات البنات وده تبندش وانسان من الخير تم حجر وي ده هذا مطلق الانسان يبقى نكارنا إذا بطانة ومنبقى فيه أو عقل تم حجر وحجاوي منعرى ولد سليبان ليس ريد غلطنا حجر موضوع السموديان وما حجرت عليه من الأرض كان في كده رم حجر شو ولكن لكبان دي كان تصرف داريات الجامعة في كام كده حسين لبيت الله تم حجر وي ذكرين امديوان توشيري بانشيري مشتاق لمحتوم بانشيري وكريكريشيري تاوي حسين لمحتوم فمانا أو أما حجر اليمامة الزين الشابة معلومة يوضم لجامعة تنويت من فعل أقبل أقبلوا أقبلا شابة دي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم على حدث الشمس بما يدعى عليها ولا فإن لا يكون فيما ولا يكون على المقلب وإذا أحد الإسلام لا عبد الله عن ما قال يريد ولا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم على حدث الشمس بما يدعى ولا فإن لا يكون ولي الإيمان بالغير حاصل مثل يوم على مستعار الشواء
سورة الأعراف بسم الله الرحمن الرحيم الأعراف رياش مو خود زینت جامع توای او دی رياش مال توای انه لا يحب المعتدين في الدعاء وفي غيره اسراف الدعاء يا بقول شيء حتى اذا عفوا منك سلوك كثر ضوالهم او فتح قلبي في تلكون كده ويا الله فتح في تلكون كده افتح بيننا اقضي بيننا واذا نطقنا الجبل رفعنا ممكن فوق تتداغر موجودي تقول ده غير طبيعي كيف ده غير وطاس برخ كاريزه انا كفران حكيم كي جوي ان نطقنا الجبل كانها ذله وريد شانت جتشه ها ان بجسد ان فجرت متكبر خسران توي والقصيده كيف اعصى كيف احدث لا تأسى لا تحزن او غير ذا ابن عباس تعليل الا تسجد الى ذا ان تسجد وليس جونك يختفان اخذ الخطاب شروع يوقع ذكر قول الضبع فانا يقري قول القضاني قول قولي من ورق الجنة آدم وحواء يقول يؤلفان الورق او كندري فاني بعض وسباق السرع او صوقات كناية فاجين وندى ولي وتصوقوا لأن الإنسان يسوق بكشفه او متاع الى حين يعني در قیامت کو الدنيا لاجل متاع حين بني دارو من ساعه الى ما لا يستعددها رياش اوليش يولي ما ظهر من اللباس بلا معنا وطلقا وريشا داو دا عطف دي نو بعض خلک داو سره مرګي چې جنې نوم کیږي وريشا ریو جنې کو وريشا نوم په قران کې وريشا راغلي جبري وو خپل پاره دا عطف دی ادي سره مرګي کا ریش ته ولا بیا کنه وريش ته ضرورت نه ريش شريف ما كده خبير جيله الذي قام طوي اذا خريد كم قام ملي على شيطان كم قام ملي حتى إذا تاركوا فيها إذا اجتمعوا فيها أو مشاء كم مشاء لسا حتى يلجل جمل في سم الخيار سم ستوي لكيه ثم دستن ثم نمرات المقامات دي مشاء الإنسان مقامات الإنسان وذاتابي طول بسمو هوي رجل مشاء مقامات تجاني تخوالا تروي الإنسان طول سمو هوي واحدها سمو عينين سم سمو هوي دام یو گونه مسامات دي منخرين ترگستيمي فم وزنين دبور احليل اندام مخصوصة سوري اغيطان طول دا سمو في سم الخياط اغيطان ذكر جميع سوري او غواشم من فوقهم غواشم ما غشوا به يدي حاطتكي او نشرا بشرا بين يدي رحمته او بلك نشرا وريد بشرا غير مني نشرا فرنبا متفرقا الا نكدا الا قليلا يغنى ويعيش حقيقا ونحقا استرهبوهم درحبت ذلك تلقموا الواق تيرا والي أغمار أرسل الواق تيرا تلقفوا ما يعشقون سوائرهم حقهم توفان أرسلنا عليهم التوفان سيلات المرادي موضي كثير التوفان أو قمال سبقوا تغير حمنان سبقوا سنگا سبقوا تشبهوا صغار الحلم دولو ملخان امروي ما شاء الله عروس أريد سفر بناتا سقطة في أيديهم كم سريس تومان شيء فقط سقطة في يده سريس كتي جاكل أسباب قبائل الثور بني إسرائيل في المراد لا دليل يعدون أي يتعدون تجاوز القول اختار بيقول الله لا حكم تجاوز تخالي فرض يجاوزون تعد تجاوزون شرعا طبعا قرارات دل بدي امتحان الشوارع بئيس شديد توي أخلد من قعد وتقاعس كينا أولوست شو من قمانا أخلده من شوالكم إيرومان أو دي منا تقاعس يتأخر أو أبطأ سنستدرجهم مهلة والقوئنا فيه من مهلة معنا فأمن بيتنا ذان بيوليسو منغو تراتل كل زيادة أمن مكتم دي فأمن ذان غني أقضي كيف عذاب راوي فقولي تعالى فأعطاهم الله من حيث لم يحتسبوا فخيال كلمة يريدا من جنة جنون ما بصاحبه من جنة سليم والزوق نشتا فمرت به فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به استمر حمل بجاريه فأتمته إما ينزغنك من الشيطان يستخفنك إخوة قول ممرح قول تقتول أو سيف نازل سوي مصيبة نازلة سيف ملم به لمم يو قسم جنون به دام يو مصيبة عارضي لي لمم صرع وطوي طائف أو سيف يوم نادا يو گردش يو نوع هذا جنون يو عارضي وبع يمدونهم وإخوانهم يمدونهم يزينون يناولون تختار خشتكي أو باغي جوجدي مهلة روتي خيفة خوفا بها خيفة خفية بإخوان في جدا شيء خفية جدا كده غفت ودا يرى والآثار واحد وأسيد
مازدیګر نه ماښام پورې وخته ناڅا دی لکه بکرة واصیله د سبا نه راختو پورې بکره ورته وایي او د مازدیګر نه مغربه پورې هغې ته اصیل وایي بکرة واصیله ازاد ذکر چې مراد من استیعاب شبه دی دې یو کس اغیر د الله دیو جن حرام کړی فاحش ما ظهر منها وما بطن پټه فاحشه نو مکارم یو چا وینځه ګناه کوي دله په غوسه ورځي کنه ورځي دا الله عبید او ما چې کله فاحشه کې نو الله له غوسه ورځي غیرت ورځي چې تا وینځه یا تا غلام دینا کې غیرت درځي کنه نه ورځي دا چې الله له ورځي ولا احد احب اليه المدح من الله سوى الله نبي بل سوق نتا دیو جن ځان مدح کوي شابه دې ټوټه پریو څنګه په دې حال کې دی هو شابه خپل امت کې اول هم ارینی باندې ما ته وخایا او بل ځکه وی اعطني رؤيتك ما تقول رؤيت عطاك ها ما كيف تفير والي شبه وقال يا محمد صلى الله عليه وسلم ان رجلا من اصحابك من انسان لما زمان فتفير والله قال ادعوه فدعوه قال لما لا تمت وجهه قال يا رسول الله اني مررت باليهودي فلا حرام كيف شما فسمعته يقول والذي اصطفى موسى على البشر ما وجه بشر خديعان کو بعد محمد تنو پیغمبر موسی ورته عليه السلام وما له صلى الله عليه وسلم الا تخيروني بين الانبياء يا تواضع کوي یا ذات النبي صلى الله عليه وسلم فقر الله كما قال كان الناس تقول يوم القيامه واكون اول من يفيق داغا چې کوم وخت الله غیثات کتاب د فارما تاسو ته ویلو الله ذات ربنا تشكيكي قال فإذا نبي موسى أخذ من قائمة من قوائم العرش ولا أدري أفاق قبلي يدين بهوش وما مخي هوش كراجع وقدت ذا جزاء ملوش فساعتي لطول أغرش بهوش شو لكن الله مصمر شاعر لا تقول الصديرة آمن لي لا تقول تجديشو نما في مقورة كره شبا الكمعة من المن ومعنى نوكل امدا الله احسان دام احسان اهم نوع جدا ده غره یا من ترنجبینو ام به سبب راته او اخرین به سبب راځي اما هو شفاء للعين شبا وتلقون على أبناء ومن أبناء سليمان بن عبد الرحمن وموسى وهارون على عبد الوليد وموسى على عبد الله وعلي بن زبير أحد الجنود وعلى الله أحد الوليد القرآن محاولة تدور منك تبحث نغسك أبو بكر عمر لك عمر يغسك فانصرف عمر قول أبو بكر شان تقول عمر خفش لا مغضبا غصب وتابعش عمر أبو بكر سؤالي تكوش موضحا ما جاءت کړي ما وخا فلن يفعل عمر ذا كارونته نو عمر کور تر دی او څه کور ته وراوي حتى اغلق بابه في وجهه چې عمر کور ته نه ور دروازه ورته بند کړ او وکړه لا پاسه ودرېد ما في غوالي نه معاف کړي رحمت الله عليه ابو بکر نبی رسول الله تا فقال ابو الدرداء هو السلام فقال ثم اما صاحبكم هذا چې ابو بکر دی فقد غامر چې تر جن کړي لسان اندازې نه معلومي افادي او ثم شو عمر على ما كان منه یو خدا ما سوکل اس کم صادق کړه عمر ما چې ما په وخت ما خپل پکارو ته او چې کور تراغ ما دروازه ولې بند کړه چې ما معاف کړی نو په خپل عمر راځي حتى سلم سلام واچو او کې نس نبی رسول الله تا او بیان وکړ نبی رسول الله تعالی خبر چې څنګه ابو بکر ما تستغفر پورې خفقلم بیا ما په وخت ما معاف نکړ قال ابو الدرداء وسجد نبی رسول الله وجعل ابو بکر يقول عمر تغسل والله يا رسول الله انا كنت الزم ذاتي ما کړی عمر نه کړی فقال رسول الله هل انتم تاركوا لي صاحبي تاسو به پرې زمانه او چې زما مرګري چې ابو بکر دی دې زیاتی مو کې غږ ورته معاف کړی هل تاركوا لي لاجل صاحبي چې ابو بکر هل انتم تاركوا لي صاحبي اني قلت يا ايها الناس اني رسول الله اليكم جميعا فقلتم تقولوا بكذبت وقال ابو بكر صدقت اذكروا لا جبلا قال ابو عبد الله غامر فقد غامر منكم انا خاصه مكانه او دې معنا کې سابقه بالخير د خیر سره سبقت کړی دي خیر سبقت دار چې قبل دې چې معافي غوښته ده عمر
کور ته ولا لاړ شپه دې فقال أخبرنا شعيب أبو سعيد وهريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم فقال حدة الرسول حدة فيما إلا قال عبد الله قال عمر عن بن وهب أنه من يرى ولاة رضي الله عنه يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في مثل يقول الله سجد وأقول حدة سجدن یو معنا ده چې په انحناء فاجزه ورکه او یا تحیۃ المسجد سے مراد چې داخل کې سجدن نو اسجدوا مراد تر ذکر د جل مراد نه کول ها فبدل وتغير نحن على ثاني وقالوا وحمد في شعرتي استهزاء بلا خبرې کولې يذهبون فكوناتو بيدان خوخه استهزاء وكان لا حب من النفر الأخير من عمر بدن من الذكاوات أول من الذكاوات إذا قررنا أو قرر حد مجالس عمر وحد مشاورين الزوانات دول بلاغات فقال عيانا لابن أخيه وأرضوية أبي بكر رسالة قال يوم قول استوفي إن هذا لمثل عمر فكذا خارجا ترين ذكي ما لبجالة تقوى الله وصركات إذا أصاب من ذكاري قال ابن عباس فقال أقول لعيانا لما بالبكر الملاقات أرجع لك إجازة وركاو أو ما قال جيبوك ناش شخصية عمر أبو سفيان راغب نو إجازة الوقت عمر والإجازة ورنكوي كيف إجازة ورکو کوئی کېده دې کې دغه راغی حضرت بلال حضرت ابو هريره ناغله اجازه ورکړه ابو سفیان ګیلا وکړه وې دله دې مخکې اجازه ورکړه او مال دې رسو اجازه ورکړه بیا ویل وی دې بستانه جنت ته دې څو کاله مخکې بیا عمل مې په حدیث وکړ وی دې خدای پاک دې به اجازه ستاسو د 300 کاله مخکې جنت ته ورکړي صبر دې 300 کاله پس عمر عجیب شخصیت نو دې خاص ټیم وخته په خاص خبرې کولې فاضل له عمر فلما دخل عليه قال هي خبردار يا ابن الخطاب اوه والله ما فوتنا الجدل ما لم نراك ولا تحكم بيننا بالعدل نغصك عمر قصد واقعي به بدل فليعينا في ورقة فيه نحور أغرواري وتوي يا أمير المؤمنين إن الله تعالى قال لنبيه خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين فإن هذا لك من الجاهلين وزارة وصرفة والله ما جاوزها عمر حين تلاها هو شكشه دون غصناكو وكان وقافا عند كتاب الله في القرآن بدي وتوي بشر وبيقول فهم القرآن شابت يا وفي قال حسنا يحيى قال حسنا وجوع عن شاب عبي عن الزبير رضي الله عنه وفي الأمر رجل نازل مقال فأخلاق الله في أخلاقيات كنازل شابت قال عبد الله بن عمر قال حدثنا أبو سعد عن شاب عبي عن الزبير رضي الله عنه قال الله فيه ومن يكون عبد عن ولا فأخلاق رسول الله وعليه وأصحابه أجمعين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين بكتونة دعاء لله يتوب قبول اللهم إن شئتم فاتوا بلياتنا وصلاتهم بالخيرين أخلاقا نسيب دورة خير بعد التعصر طالبا معلمان قابلا مدرسين برحمتك يا حکومت اسکول ہے خیر اسکول کې مې ادګار کولی زنانو نارینو چې اندر اخلاص کړي د دعا وته کله کله پکې جمع کا ماشاءالله دا نوم پکې نشته ها باندې باندې ولیکا از بنده خدا ولیکا سو ارمان دې چې بارنا راکوزیګو او تاسو مختبه احادیث سما د پارکینو دا ورې باقي نه ته په خیر وي شي دا خبره ده دوا توکل دا دعاګانې وکړي الله دې وکړي